अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर रफीक अफरीदी नन چې کوم ټاپک دی یا کومه بیماری باره کې تاسو سره مونږ خبره کوو، سپیشلی داسې مریضان چې د هغوی چیسټ الرجي وي، تروټ الرجي وي یا سنیزنګ کېږي، مطلب داسې مریضان چې د هغوی بار بار سینه خرابېږي، بار بار مری خرابېږي، انتروشي راځي، چینکې راځي، هر وخت نزله زکام وي یا بار بار مری خرابېږي، یا داسې مریضان چې هغه ډسټ الرجي وي. ډسټ الرجي مطلب د ګردونو نه الرجي وي، یا دې نه علاوه داسې مریضان چې معمولي یخ خوراک څښاک وکړي، یخې اوبه وڅښي یا یخ خوراک وکړي، هغې نه فوراً د دوی تروټ انفیکشن یا چیسټ انفیکشن مطلب مری خرابه شي، سینه خرابه شي یا تشنګي شروع شي. یا دې نه علاوه داسې مریضان چې هغوی باندې څنګه د یخنۍ موسم راشي، هغوی ته فوراً زکام، نزله، چینکې، مری خرابېدل، سینه خرابېدل، مطلب د یخ نه الرجي وي، بار بار چیسټ انفیکشن کېږي، بار بار مری خرابېږي، انتروشي راځي، د ګردونو نه الرجي وي، هغه ته مری خرابېږي، هغه ته ستاسو نزله راځي، چینکې راځي، هغه ته تاسو چیسټ انفیکشن، سینه بار بار خرابېږي. تاسو سره موږ یو 2 میډیسن شیر کوو. نمبر 1 ټیوبرکلینیم 1 هر 10 दिन बाद 10 قطرې دا تاسو استعمالوئ. دې نه علاوه هیپرسلف 200 دا به تاسو هر 10 قطرې هر 4 दिन बाद مطلب د ټیوبرکلینیم تاسو 10 قطرې هر 10 दिन बाद او د هیپرسلف 200 کې تاسو 10 قطرې هر څلورم ورځ باندې. دې طریقې سره تر 2 میاشتو پورې تاسو دا میډیسن استعمال کړئ. ان شاء الله چې کوم تاسو چینکې یا سینه خرابېدل یا تروټ انفیکشن یا ډسټ الرجي یا د یخنۍ نه الرجي دا به مو سره په کمپلیټلی ټیک شي، او هغې نه بعد به تاسو ته بیا د ګردونو نه یا د یخاو نه الرجي هم نه کېږي. نو چاته هم چیسټ انفیکشن یا تروټ انفیکشن مطلب بار بار سینه خرابېږي، مری خرابېږي، الرجي وي، یا د معمولي یخ اوبو سره تاسو سینه خرابېږي، تاسو سره موږ د 2 میډیسن شیر کړل. که ماشومان وي، لوی وي، نارینه وي، که زنانه وي، هر قسم مریضان به په همدې طریقه په همدې ترتیب سره استعمال کړئ. ان شاء الله ودن 2 months تاسو الرجي، بار بار چیسټ انفیکشن، تروټ انفیکشن یا ډسټ الرجي هغه به ورسره په مکمل توګه ټیک شي. امید ده ان شاء الله چې کوم انفارمیشن، کوم معلومات تاسو سره موږ شیر کړل په دې به ستاسو کنسپټ کلیر شوی. بیا هم که ستاسو ذهن کې څه سوال راځي یا څه تپوس کول غواړئ، پروفایل انباکس کې زموږ کنټیکټ نمبر موجود دی، هغه سیټ نه تاسو د مشورې لپاره یا د دې بیماری علاج معالجې حوالې سره رابطه کولی شئ. السلام علیکم.